السلام عليكم ګلمدین استاد. وعليكم السلام شيرين مستاسنګ. شکر الحمدلله. څنګه کنه یو کیسه درته کوم کنه. څه پرې ده یو ګرمي ده او یو کار کوم مرګري وادي ورته کنه. کیسو ته به ما هم وزګاری کما ما هم راشه ټولې کیسې برا. ورته پرې ده ما هم خبر اوره کنه. ها زماره کیسه وره ما ده کیسه ډیره زیاته اخم ده. خو شو ته خبر اوره کنه. زه ده کار به پسر پروت ته ولا غي کو وځه ټی کده رانه مو ته ځان ماو کنه مو نه بیا جاړي مګر کوا. زدر سره کار کوم کنه. شیرین استاد نن دسه بیدریغه گرمی ده او یو پکې دای مرز دې د ما شو د لاسه بخله شي بیرته کولای چې د خله بیرته کړه یو بدی ملمی گرمی پرېګی ده داسې قصه درته کوم نه داسې قصه چې ته هم حیران شي چې لکه ته واقعیر د بهادری کار کړی دی په شیرین استاد سې کیسه درته جو سشه نن نه دیو کار بدر سره کوم د کار ټینشن مال ها نن نه دی ها یرا دا جنکې نه دی ها دا غوره په بهادری او په حسین باندې مریخه دغه ته منی جدید وجه نه دی د دې جواز دې دا وو دا د وزن کار دی به ما کنه دا به ما دا باندې مثال شي کنه زم چې جنا کوي راته هر یو جنې ما ته ګوري مړه ته زما دا قصه وره پرېګی دا نن نه دیو یاره یو دوه درې جنې کوي ولاړې په سنگل کنه یاره بس هغه ته مې چې څنګه کوتر ډېر زیات خسته وي کنه وسو اغوی د شیر نه یریګیو او زه ډارې کا غزنګل ته ورلم یرا څنګه ورلم وسو جنہ کای ټوله حیرانې دی ماته ګوري راته کنه او یرا ماته د موبایل داسې نیولې دیو چې الکا دا ځوان دلته کیسه کوي نه ماړه وسو جنہ کای ماته ګوري کنه او یرا ماته د موبایل داسې نیولې دیو خوشي هغه ټک ټک ته کسې شه دیو هغه شیر نه مړه کولو یو ځکه مته دی مشو شوی مړه غلې غلې مړه ما دا نستونی نه دی دا می داس را ور غړل یار خوښ کنا خدا شیر نه دی دی شیر چې څنګه ماتو کته زما پر استرو کې استر کې واشه ولې کنا او خو خو ډایرک نه دی چې څنګه په ما باندې عمله کوله عمله مړه دی کې په خوده یقین وک کنا په ما یې مکوا بیسه په کې بجلی لاړاله کار نه پاسا پاسا کار نه پاسا کار وکړه تلاقه سړی دی ول غواړی الګا او سړی ونی سړی